نیمخ کے رضو کی بتاؤ سبت لگی دلی زمان پا دی ملکی یو قانون پاس شوی دے چھ داغی قانون نم دے ٹرانس جینڈر ایکٹ ٹرانس جینڈر ایکٹ پا دی نم مانی یو قانون پاس شوی دے داغ قانون سے شے دے دا چا پاس کو کلے پاس کو او دا دی پا آڑ کی برستو مصیبتو نمانگ دا کم کم پیخی گی پا دی مانزتا سلک کو یکول غوارم پا دی مانزتا سلک ہونتا کی خبری کول غوارم چستاو ذہن درائشی چھ پا دی مانی منگ آتا سو پوچھ دا قانون پاس کلے چا دے سلے پاس کلے دے او دا دی پا آڑ کی با دی ملک کم بی حی خورول غواری او دا مسلمان کم زلت غواری چھ پا دی مانی منگ آتا سو پوچھ بیگا زمان پا دی کلی گی دا علماء اجلاس ہوشا پا دی خبر باندی چھ بھائی ملگری مقتدیان شاگردان عوامو تا دا خبر او رسوی چھ دا قانون دیسے چھ دا دی غرص سرے دا دی مقصد سرے دا دی پا آل کی دی کم بی حی دی ملک ترا دن نکول غواری دا دی نم سرے نو چھ پا دی مانی تاسو لک پوشی بیا با دا تا پتہ لگی چھ بھائی دا غلط دی او کدا سم دی ستا ضمیر با پخپل بانی چھ ایمان درگی دا آوازو کی چھ زما پارٹی نہ دا پکار زما قرآن پکار دے زما لیڈران نہ دی پکار زما نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پکار دے رونو ددی بل تعریف دئی دا سے گئی لگ بیزان پوا گئی ٹرانس جینڈر ایکٹ ددی تعریف دا سے دے کنا یو خو منگوا توایو پختو کی خونسا مشکل خونسا مشکل اگر سڑی تے ویلے کی چھ پہ انگلش کی وتوئی انٹر سیکس دا اگر سڑی تے وئی چھ دے اللہ تعالیٰ پیدا کرے دا سی وی چھ لکا منگوا تو پختو کی زبر ساس اور تعبیر مطابق ہم اجڑا و تم منگوایو شریعت کی وتا خونسا مشکل ہوئی دا قانون اصل کی یو تعریف خدا شو چھ او سڑے اللہ پاک دا سے پیدا کو چھ دے کی رخوز و خیونم پراتی دی او دا سڑو پکیم پراتی دی لگا منگوا تا خونسا مشکل وایو شریعت کی دا بل اصل کے دے دئی دوبارہ چھ دئی لدے تحفظات ورکڑے شی دئی لدی او باعزت زندگی ورکڑے شی دئی ددی روزگار ورکڑے شی ددی اصل غرض داو خلو دغا د این جی اوز غلامان لگے دل ددی بل پہاڑ کی یو دو سیزن نور رادن نکل چکا ڈیر ناروا دی یو دا سرے چھ مثلا یو سڑے دے وقف گاڑی باندھے ایکسیڈنٹ ہو او پاگ ایکسیڈنٹ کی اگر ذہنی طور چکم دے دا بدنی طور انفٹ شو اگر کی چکم دا سڑی توب اگر اثرات ہو او دے چکم مردگی و پدے کی اگر دے نہ چکم دے نہ لاڑو یعنی مانا دا سی دا زخمی شو چھ داغی دا وجہ نہ دے چکم دے نو دا سڑی توب دا صفات نہ ہوا دے دو مرد نے پا دے نہ شو یو دوشو او دریم نمبر دئی دا بل لوڑے دے پدی غرض باندھی چھ مثال کے طور پر یو سڑے دے وغدا ہوئی چیرا دے خود خو مزے اکڑی دے خود قرون کے مزے اکڑی زم لگ مان خپل ځان د سړی په ځای باندې خزا کول غواړم نو دی بلل شي یو پارم دی په نادرا کې اوسم ملاویږي نادرا دفتر کې دی باغه پارم ډک کی خوا کده د مخ کې نه د نادرا په پارم کې سړی اولی نه را روان خوا کده د خزې او د بچو خاون اولی نه دی بیا هم دی چې کوم دی نه پارم ډک کی دی بوی چیرې زما جنسی خواهش داره چې زه ځان خزا کول غواړم اگئی بولے بس اگر پراسس برابر کی او آئندہ کی چکم دے نو دد پہ شناختی کارڈ کی بدے اولی کی پہ جنس کی بدت اولی کی عورت مرد بو دونوں لی کی کچری یو خز ادا ہوئی چ بالفرض ززان سڑے کول غواڑم مال دا سڑو زندگی پکار دا سڑو دا چکم دے نو دادا فیسلٹیز پہ ملک ملاو دی کاروبار وتا ملاو دے ہاں دادا ویکنسی وتا پہ تعلیمان ملاو دی ماں دنشتے ززان سڑے کول غواڑم نو آغا خزا با لڑا شی او زان با پناد را دفتر کی چکم دے نو سو کی یو بل با داخل کی او درخواست او پاغی مانے با عملو شی او دے با سڑو پا سب کی شمار شی اے رونو دا عقل منی اللہ پاک سڑے پیدا کرے دا بزان خزا گئی اللہ پاک خزا پیدا کرے دا بزان سڑے گئی دا خواہ کلم نمانی دا خو یو ماچوم ام نمانی رونو دا بل دے راوڑے ہو پو مارچ 2018 کی دا خبر استاو زین تے ذکر او سل غالم چتا سی پہ پوشی او دا خبر از بیام کو چرونو گرے پارٹی زمنگ پمخ کی اس شے نے دے
منګه تاسو سره ټولنه اول الله دی بیا راته د نبی کریم صلی الله علیه وسلم عزت دی او د قران کریم قانون دی دا غین رسو کو پاټه سو کوي کوي با کنه کین پاټه د خدای په بل باندې وای منګه چا په پاټو باندې سګو رونو دا بل لاغله په مارچ 2018 کې پاغه وخت کې زمونږ وزیر اعظم چې و شاید خاقان عباسی و چې کله نواز شریف گرفتار کړی شو انگلینڈ تلاړو نو په دغه وخت کې چې کوم دی نو زمونږ د مسلم لیگ و شاید خاقان عباسی دې د ملک وزیر اعظم و د ده په تورې حکومت کې دا بل لاغې او پاس هم کړی شو چا پاس کو رونو زما کلدانه منی بعضې خلک پکې دا ووایي که نه یاره پلان کې وای چې زه په دغه ټایم پارلیمنټ کې نه ما پلان کې وای چې دا چلو دا چلو ټول ناستو اے ٹو زیڈ ټول ناستو بل اسې پاس کیږي نه چې در سو پورې د هر ممبر پی ایس یا نور راغلی وي ولې پاس شو مزاحمت یې چا نه دی کړی دا بل دی سپک ګڼلی دی ویکن بس داسې یو وړه غونده خبره ده پاس یې کړنو چې کله په مئی 2018 کې دا بل وجود ته راغی پاس شو نو بیا په دغه وخت کې زمونږ په ملک کې تاسو ته به یا پته یا بنی د مئی 2018 نه والا در مئی 2021 پورې 40,000 کسان لګېدلی دي او په نادرا کې چا ځان ښځه کړی دی او چا ځان سړی کړی دی چا ځان ښځه کړی دی او چا سړی کړی دی دا 40,000 کسانو دا کار کړی دی په نادرا کې رونو دی معنی دا خبره به ځان سره یاد لري چې کله دی دا کار وکړو نونو د دې په حال کې دومره مسلې پیدا شوې چې تاسو ویلی نه شم هغه بله ورځ په دې ګوجرواله کې داسې شوي دي چې یو کس ته د هغه یو لور وه په کور کې د هغه جینۍ یو زنانه ورکر راغلې ده او هغه زنانه ورته دا خبره کوي چې زما هغه ملګري څه شوه نو هغه هم دا وی چې بس زمونږ بچی ده او د دې به ملګري یا به د سکول ملګري یا به د تعلیم او د بل څه هغې ورته دا ده بس هغه هغې سره روانه شوې ده چې روانه شوې ده دا مور ته بچی ته چې ته ځې ورته وایي دا زما هزبینډ دی یعنی یو ښځه یادوي چې دا زما خاوند دی ته چېرته ځې وی دا زما خاوند دی زه دې سره لاړم په ځای د دې باندې چې هغه مور پلار تللی وی په تاڼه کې ای پی آر کړی وی د هغې نه وړاندې دغه دواړه ښځې تللي دي په تاڼه کې ای پی آر کړی دی وی چې دا زما ښځه ده د دې مور پلار دا زما نه منې کوي چې کاغذ یې کتلی په کاغذ کې دا سړی لګې د ښځه لګېدلې وه ځان یې سړی کړی و او دا جینۍ یې ځان ته واده کړی وه یعنی جنس پرستی جینۍ د جینۍ سره واده کړو یو په دې شیرګړ کې زمونږ مردان شیرګړ کې دې مخکې رضو کې الګ د الګ سره واده کړی دی رونو دا نه کېدل دا صرف او صرف د دې بل د وجوش دا د دې بل د وجوش نو په دې درې کاله کې څلوېښتو زرو کسانو خپل جنس تبدیل کړی دی خپل جنس یې اړولی دی رونو آخر در کم وخت پورې به یو سړی خاموشه کېږي په دې باندې کم وخت پورې به یو سړی په دې باندې چپ ناستی دا د مؤمن شان دی چې کله د قرآن او د حدیث خبره راځي دی به ودرېږي او که دی نه ودرېږي دی بیا مؤمن نه دی دی منافق او کافر دی ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون څوک چې د الله په فیصله باندې فیصله نه کوي الله وایي دی کافران دي الله زه سړی پیدا کړی یم زه به ځان څنګه ښځه کوم الله یو ښځه ښځه پیدا کړی ځان به څنګه سړی ګرځئ فاولئك هم الكافرون ود الله ویلی دي نورو دغه بل په موږ باندې رور و مسلط کېدو مسلط کېدو الله تعالی دې رحم وکړي زمونږ یو سنیټر صاحب دی جناب مشتاق احمد خان صاحب د جماعت اسلامی د دې یعقوبی دی شیخ جانا هغه وی چې کله لاړ ما اسلامی دفعات کتېدل چې سور اسلامی قوانین او دفعات په مال شوي دي چې ما وکتېدل دا بل پکې مارا وباسو په دې باندې هغه بیا چې کوم دی په اسلام آباد کې په های کورټ کې درخواست جمع کو په سینټ کې په دې باندې خبره جمع کړه رونو هغه ودی دا بل شوی دی شوی نه دی رو رو پہ کار جاریو جاریو پرون هغه ټولې پاکستان علماو ته پیغام ورکو مشتاق احمد خان صاحب ولګېدو پرون د آل پاکستان علماو ته دا پیغام ورکو چې په دې ممبر باندې خلک را بیدار کړي د خلکو په ذهن کې دا خبره واچوي چې ګوره که موږ په دې چپ پاتې کیږو د دې بل ملګرتیا کوو د دې مخالفت کوو نو ګوره الله ته هغه کاڼی نږدې دی کوم کاڼی چې د لوط علیه السلام په قوم باندې ورولی و الله ته هغه خبره نږدې ده چې د لوط علیه السلام ځمکه اوچته کړه الټۍ را خلاصه کړه
الله ته ګران نه ده، الله ته مشکل نه ده. نورو هغه پرون ټول علماو ته دا میسج ورکړی دی چې سبا که خیرې په منبر باندې د خلکو ته دا خبره ورسوي، ځکه په تین تاریخ باندې د پیر پر ازمانې په سینټ کې اخیری فیصله په دې باندې پاتې ده، یا به اوکې شي یا به ختم شي. په دې راتلونکي پیر پر ازمان دی په سینټ کې اخیری بیان دی په دې باندې چې مشتاق صاحب کوم ترمیمی بیل جمع کړی دی هغه به وړاندې کوي، یا به دا بیل په حال پاتې شي یا به ختم شي. الله رب العالمین دې دغه مخ د ځمکې نه ختم کړي. نورو دې لپاره به یو دعاګانې کوئ، دا ناکاره بیل دی. او بلکې تاسو وګورئ که نه چې د کومې ورځې نه دا بیل پاس شوی دی، نو په پاکستان کې څومره حالات رالل. د 2018 نه کرونا راغله، خلک یې وځپل، سیلابونه رالل، په غویانو باندې مرض راغی، قسما قسم طریقو سره مهنګایي راله، دوره غذابونه رالل چې خلک اریان پاتې شو، خلک اریان پاتې شو. نورو دا خبره مې ستاسو ذهن ته راوستله چې ستاسو په ذهن کې دا خبره پرتئ چې دا بیل ګورئ د کوپر بیل دی، دا د اسلام نه ناروا بیل دی. څوک دته دا دوکه در نه کړي چې نن دا خو یو خبره ده، دا د اجلاګانو حقوق دي. د آل پاکستان چې د اجلاګانو کوم مشر دی هغه پهم تردید کې بیان ورکړی دی چې زما د دې حقوقو سره هیڅ تعلق نشته. دا د هغه هلکانو ځان له کړی دی چې په زور یې ځان اجلا کړی دی، او یا چې کوم دی نو الک ځان جنای کول غواړي، جنای ځان الک کول غواړي. رڼو دا بیل چې دین دا خلاف شریعت دی، دا موږ ته نامنظوره دی. بلکې مشتاق صاحب خودر دی پوری پکې ورکړی دی چې ایک دس ہزار ایک ملین یعنی دس لاکھ ویڈیوگانې ما ته را لېږئ چې په هغې کې تاسو په ممبرونو باندې په چوکونو کې د دې خبرې مذمت وکړئ، خلکو باندې دا قرارداد وړاندې کوي چې دا بیل ګورئ موږ ته منظور نه دی. نو ستاسو له ټولو په دې اتفاق دی چې دا بیل موږ ته منظورو نه دی. په پاکستان کې موږ د قرآن او د شریعت خلاف بیل ملو نه منو چې څنګه قادیانی دلته موږ کافر کړی دی، زما اکابرو کافر کړی دی. ان شاء الله دا بیل به همدکه شان موږ راړو، د دې د خولې له به را خلاصو، او ان شاء الله په پاکستان کې به د قرآن خلاف بیل مل موږ نه منو. لرونو دا خبره ځان سره یاد لرئ، د دې په اړه کې دومره ګناهونه وشوي چې ته ویل نه شم. د دې په اړه کې ابلس د پی ټی آی یو ایم این اے دی، دا سینیټر دی محسن عزیز صاحب، پین شټ یې چولی وو، کلین شو یې کړی وه، او په سینیټ کې ودرېدو او دا خبره وکړه. وی جناب چیرمین صاحب، وی موږ له پکار دي چې موږ د الله نه توبه وباسو، الله ته موږ توبه تائب شو. دا موږ چې په کوم بیل باندې یس کړی دی په دې باندې د الله د کاڼو ورولو یاره ده. رڼو الله نه یاره پکار ده په دې خبره باندې. بعضې خلکو باندې به نن هم زما دا خبرې بدې لګي، منافق مزاجو باندې به نن زما دا خبرې بدې لګي چې دې دا خبره څه لګي. دا زه دړو د درد کوم چې په منبر باندې د قرآن خلاف بیل پاس کیږي زه نه وامه، په منبر باندې زر اسلام خلاف زمان محبوب په طریقو باندې خپې کې خدای شي، او زه په منبر نه هم نه دا منبر دې سره پاره فضائل خو تبلیغیان وایي که نه، فضائل اعمال کې تا ته تعلیم کیږي که نه، دا منبر دې د جهاد د پاره. نو ان شاء الله که دې موقع باندې جهاد موقع راځي ټول به تیار یو، که خیرې په دې باندې کلک ولاړ یئ. د دې بیل خلاف موږ قرارداد وړاندې کوو، او دا پیغام ورکوو دې حکومت ته چې موږ د ایس یو ادارې د ایس یو پارټۍ مداخلت په قرآن او په حدیث کې نه منو. زر در زره په تین تاریخ باندې دا بیل واپس کوي، کنی نو ګوره بیا به موږ داسې اعلان کوو چې دا ملک به ته جام کوو که خیرې. په دې باندې ټول اتفاق دی. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.